علیکم. زما نوم منصور خان دی او دلته میډیکل ګیسز انچارج جاب کوم تیر یو نیم کال نه. دا ورکشاپ لاست ایئر اپریل کې زموږ چیرمین صاحب ایچ ډي صاحب او فیسیلیټیز منیجر په ریکمنډیشن باندې موږ اسټابلیش کو. په دې ورکشاپ کې موږ څلور شعبې دا کړې ډپارټمنټس جوړ کړل. یو ویلډر دی، دوه کارپینټرز دي، یو میسن دی، هغه سره لیبر دی او یو پینټر دی. دلته جی بره موږ سره بیډس پراتو چې هغې کې معمولي شانتې لږ ریپیرنګ ضرورت و. هغه موږ د ویلډر هغه واغستې دو خدمات، هغه موږ ته ریپیر کړو. دې نه علاوه کوم بینچز چې وي تاسو وینئ په دې دغه کې او پی ډي کې د دې ریپیرنګ وکړو موږ. ته په دغه کې کارډیک ټیبلز کوم چې په دغه کې لګېدلي وي واردس کې دننه، هغه ډېر معمولي شانتې هغې کې ریپیرنګ ضرورت و، هغه موږ ریپیر کړل. د هغې پینټینګ وکړو. دلته چې کوم کنډیم سامان راشي موږ سره د هغې اول موږ اسسمنټ وکړو. اول خو لاړ شي ویلډر څخه ویلډنګ څه کاري، څه ویل لګولي هغه ورته ولګوي، او بیا هغې نه پس راشي پینټر سره پینټ یې کړو. که کارپینټر څه کاري پکې هغه پکې وکړي، او بس بیا هغې مونږ چې متعلقه ډپارټمنټ له ورکړو چې کوم ځای کې ضرورت وي. دغسې چې کومې المارۍ ناکاره وي هغه مونږ ریپیر کړې، واردونو ته شفټ کړې. او دې نه علاوه زمونږ د کوچیز هغه ریپیر کړل، دغه دا سټریچرز او ټرالیز، ایون دغه پکې مونږ دا کړل د ویل چیرز. مونږ تقریبا 188 بینچز، دغسې 59 بیډز، تقریبا 49 کارډیک مانیټرز دي، 50 پورې سایډ ټیبلز دي، او دا پیشنټ کوچز دي تقریبا 10 پورې. تاسو کال یو نیم مخکې چې څوک راغلي دي هسپتال ته، هغه ټایم هم ویلی شي اوس چې د هسپتال کوم حالت دی، الحمدلله موږ پراوډلی ویلی شو چې موږ ښه کافي چینج راوستی دی. نه صرف زه، زما ټیم ټول ښه پیشنټلی لګیا دي، او هر قسمه دی موږ ته زموږ مشران موږ ته څه اساینمنټ راکوي، څه کار حواله کوي، نو موږ ویلنګلی کوو.